لاہو می پزړو سویداغون دی مور استخست خست یادون دی مور استخست خست یادون دی لاہو می پزړو سویداغون دی مور استخست یادون دی مور استخست یادون دی یتا خپل ځان کړو خورې زدل وکړما زدې د ژوندون په خوږو پوکړما زدې د ژوندون په خوږو پوکړما هر سستا د مینې مثالونه دي مور استخست یادونه دي لاخو می پزړو سویداغونه دي مور استخست یادونه دي مور استخست یادونه دي یا مور زما دل زما جنت یتو مور زما ډال زما طاقت یتو مور زما ډال زما طاقت یتو مال است خدمت کی ثوابون دی مور استخست یادون دی لاکھوں میں پزړو سویداغون دی مور استخست یادون دی مور استخست یادون دی یتا بسحت پمین قل کرما داسی بسم بر دلکا گل کرما داسی بسم بر لکا گل کرما مانا قربان کړي تا خوبون دی مور استخست یادون دی لا په ډوډۍ مې یریږي روزي د خدای په لاس کې ده الله دې مدرسې له ترقی ورکړي او د قاری صاحب له قتلي په جرم کې په علم کې د خدای برکات واچي او چې کوم ماشومان فارغ شوي دي الله دې ولې روغ صحتونه ورکی والله دې مور پر په خوشاله کی ستاسو د الله په زړه کې د خپل رب او د خپل محبوب نور مینا واچي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين فجمع ټول یو ځل درود شریف مدینے منورے زړګیا ډېر ملامت ژوندې ګرځي نمرې زړګیا ډېر ملامت شوې چې ژوندې ګرځي نمرې زړګیا چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہے جزاکم اللہ معزز ورنو کمنگو تاسو سوچو کو منگو تاسو چې بچا امتیانیو جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک داغ سیرت داغ ټول کتابونه شروع کې زویم د تاریخ اوراق به ختم شي من سره په اوراقو کې ځای پاتې نشي لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سیرت به ختم نشي خدغه ګلالو ماشومانو په وړه ژبه باندې زمونږ استاسو مخې ته دا مختصر غونډه کې سیرت رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم پیشی خیر دلته بقدار رز محمد عمر بن دیسا برین پوزیشن محمد انس بن محمد نثار
دریم پوزیشن شعبہ حفظ کی حاصل کرے دے مشال خان بن محمد اقبال. شعبہ ناظرہ کی اولے پوزیشن محمد عمیر بن فضل عمران. دوسرا بن ملگرے نصر اللہ بن امیر باچا. زلزل راضی شیخ سے نخبل نام سلوی. شعبہ ناظرہ کلاس اول کی دویم پوزیشن عمر بن حیات اللہ. دویم پوزیشن عمر بن حیات اللہ اور سرا حذیفہ بن علمزیب اور سرا بن ملگر قدیر الحق بن عبد الحق. دریم پوزیشن خان اللہ بن شیرزادہ. دوسرا نور ملگری اویس بن فضل عمران. عبید اللہ بن ضیاء الرحمن مرحوم کامران بن شیر علی. شعبہ ناظرہ کلاس دویم کی اول پوزیشن محمد یاسر بن فضل علی. دویم پوزیشن دانیال بن محمد اکرم بلوسر محمد عمر بن عزیز اللہ استاذ. دریم پوزیشن مصباح بن نور جلیل. شعبہ قاعدہ کی اولنے پوزیشن حاصل کرے دے مملگری لگلا ورکویا مملگری لگرستشی. قاعدہ کی اولنے پوزیشن مہران بن شیر علی. دا اول پوزیشن حاصل کرے دے سال بن نامدار. سعد اللہ بن علمزیب. مصطفیٰ بن نوشاد. مصباح بنت نہاد علی. زرزر راضی معشومان چانمونہ زرزر اسٹیج ترازی. دویم پوزیشن شعبہ قاعدہ کی توبہ علی بنت انجینئر فرمان علی. دریم پوزیشن اسد اللہ بن نور جلیل اور سر عماد علی بن گوہر علی. فیضان بن محمد اسحاق. دلتا آرم معشومان چاچی طول کرو الحمدللہ رخل سبقون سرسرہ اگئی بزد خدمت دا مدرسی دا طلباء دا ساتھیزو کرو حسن کارکردگی. اگئی کے اولنے پوزیشن حسن خان بن عیسیٰ خان. دویم اور سرا محمد یاسر بن نصیب زادہ. زمان سرا یہ طالب علم دا سدے پر پورا مدرسہ کی چا الحمدللہ اگر پر پورے کال کے یہ ورس ہم کر حاضرین دا کری اور پر پورے کال کے الحمدللہ یہ ورس دا سند راغلی چا غفل سبقی و منزل نئی اور اولے چراغی والد سے ہم وفات دے محمد ادریس بن حاجی فیض اللہ. سر بلند یما شیخ سب برجان یما بچید دیو بند یما شیخ سب برجان یما. شریف ہوئی اللہم صلی علی سیدنا محمد صلاة دائمة مقبولة تود بها عنا حق والعظیم. الہ العالمین زمانگ دا وینا و دور دید اللہ ناستا پخپل دربار عالیہ کے قبول او منظور کے. اللہ منگ دا گناہگار لاستا تا پورتا کردی دی دا قرآن حکیم دا دیخ کل ختمات و مبارک و پت فیل زمانگ تقصیرات و گناہون معاف کے. اللہ